السلام علیکم and welcome. زه یم سمیر خان او په نن کلاس کې به موږ زده کوو د انګلیش روزمره 35 اهم جملې چې هغه ډېر زیات زموږ په ډیلی روټین کې استعمالیږي کله چې موږ په انګلیش کې خبرې کوو. Before starting the video, please make sure چې تاسو زموږ یوټیوب چینل سبسکرایب کړئ. راځئ چې سٹارټ کوو نننی کلاس. دا ټیک نه دی. تاسو ویلی شئ This is not good. This is not good. زه خپل پرنجې نشم ودرولی. تاسو وایي sometimes موږ باندې پرنجې ولګي موږ وایي زه نشم سټاپ کولی. نو تاسو ویلی شئ I can't stop sneezing. I can't stop sneezing. Sneezing وایي پرنجې کولو ته. ګاډی سټارټ کا. Start the car. Start the car. روټۍ مزداره وه یا فود مزدار و. نو تاسو ویلی شئ The food was delicious. The food was delicious. ما روټۍ مخکې نه خوړلې ده. نو تاسو ویلی شئ I ate already. I ate already. راځئ چې بیا کوشش وکړو. Let's try again. Let's try again. زه بهر په واک باندې تلل غواړم یا زه چهل قدمي کول غواړم. نو تاسو ویلی شئ I want to go on a walk. I want to go on a walk. دلته لوبې مه کوئ یا دلته ګیم مه کوئ. نو تاسو ویلی شئ Don't play here. Don't play here. مونږ وایو اکثر زه لږ شان وږی شوی یم. نو تاسو ویلی شئ په انګلیش کې I'm slightly hungry. I'm slightly hungry. آیا هغوی راځي نن؟ Are they coming today? Are they coming today? دا جایز خبره نه ده یا دا جایز نه دي. نو تاسو ویلی شئ This is not fair. This is not fair. fair وایي جایز ده. آیا دا جایزه ده یا دا خبره جایز ده؟ نو تاسو ویلی شئ Is that fair? Is that fair? آیا دا ستا کافی ده یا دا ستا پوره ده؟ نو تاسو ویلی شئ Is that enough for you? Is that enough for you? Yes دا کافی ده. موږ وایو او دا کافی ده. نو تاسو ویلی شئ That's enough. That's enough. زه نه غواړم. نو تاسو ویلی شئ No I don't want. No I don't want. او که تاسو وایي چې او زه غواړم نو تاسو ویلی شئ Yes I want. Yes I want. سبا به میلاو شو. نو تاسو ویلی شئ See you tomorrow. See you tomorrow. را روان هفته کې به میلاو شو. نو تاسو ویلی شئ See you next week. See you next week. ما ته ووایه So tell me. So tell me. زه انتظار نشم کولی. نو تاسو ویلی شئ I can't wait. I can't wait. wait وایي انتظار کولو ته یا انتظار ته. زمونږ سره ټایم نشته یا زمونږ سره وخت نشته. نو تاسو ویلی شئ We don't have time. We don't have time. وخت ختمیږي. The time is running out. The time is running out. هغه مصروفه ده. نو تاسو ویلی شئ She is busy. She is busy. هغه ناراضه دی یا هغه غوسه دی. نو تاسو ویلی شئ He is mad. He is mad. زه ستاسو خبرې سره نه متفق یا زه نه متفق یا زه دا خبره نه منم. نو تاسو ویلی شئ I don't agree. I don't agree. خوشحاله اوسه. نو تاسو ویلی شئ Cheer up. Cheer up. دا زر وکه یا تادی وکه. نو تاسو ویلی شئ Do it fast. Do it fast. زه اوس ښه یم. I feel much better. I feel much better.